سلام، زه بریانا هیز یم د عدالت او رحمت د حقوقي مرستې مرکز کې د کډوال وکیله یم. زه غواړم چې تاسو سره د کار د جواز د کارت د لوستلو په اړه معلومات درکم. دا نیټه هغه وخت دی چې تاسو ته د لومړي ځل لپاره د کار اجازه درکړل شوې او دا هم مهمه ده چې پوه شئ دلته لومړی میاشت، ورځ او بیا کال لیکل کیږي. موږ وړاندیز کوو چې که تاسو د کار جواز په راتلونکي 3 یا 4 میاشتو کې پای ته رسیږي، نو تاسو باید ژر تر ژره د یو وکیل سره د بیا نوي کولو لپاره وغږیږئ. په یاد ولرئ چې ستاسو د کار اجازه نظر ستاسو د مهاجرتۍ د وضعیت د کټګورۍ په مناسبت درکړل شوي. هره کټګورۍ جلا ځانګړی کوډ لري چې هغه ستاسو په کارت کې لیکل شوي. دا تاسو سره مرسته کوي. کله چې تاسو د کار د اجازې کارت نوی کوئ، نو باید پوه شئ چې د کومې ځانګړې کټګورۍ لاندې تاسو کارت نوی شي، او دا د مثال په توګه د مختلفو کټګوریو د کارت نوی کول دي. C11 د بشردوستانه یا پیرول کوډ دی. A03 د کډوالو د وضعیت کوډ دی. A04 د کډوالو مشروط حالت کوډ دی. A05 د پناه غوښتنې یا د تایید شوي کډوالۍ حالت دی. C08 لږ تر لږه د 180 ورځې پاتې کېدو د پناه غوښتنې کوډ دی. C09 د پاتې حالت یا شنه کار د تنظیمولو لپاره دی. C19 دا د TPS یا لنډمهاله خوندي پاتې کېدو حالت په تمه دی. په یاد ولرئ چې USCIS تاسو د کار د اجازې کارت په اتومات ډول نه درلیږي، نو کله چې تاسو کارت وخت لږ پاتې وي، تاسو باید یو حقوقي مرکز ته مراجعه وکړئ او خپل کارت نوی کړئ چې په خپل وخت او زمان سره خپل کارت ولرئ. او کله چې تاسو شین کارت ترلاسه کړ، هغه ستاسو د دایمي کار اجازه ده. بیا تاسو ته اړتیا نشته چې د کار اجازې کارت نوی کړئ. په کلکه وړاندیز کوو چې تاسو باید د کار د جواز د کارت عکس او یا کاپي ولرئ، ځکه که تاسو هغه ورک کړئ، نو هغه کاپي تاسو سره مرسته کوي. او همدا چې تاسو د زیږدنې نیټه، شمیره او یو خاص شمیره چې تاسو ته ځانګړې شوی لیکل شوی. او دا 3 د الفبا ټکي او 10 شمیرې لري. په یاد ولرئ چې د کار د اجازې کارت تاسو ته یوازې د کار اجازه یا واک درکوي. په دې کار تاسو نشئ کولای چې د متحده ایالاتو څخه بهر ولاړ شئ او یا هم بیرته راشئ. ډیره مننه.